تاسو یو پکچر نه بیک ګراوند ریموو کول غواړئ نو د دې د لرې کولو ډېر اسانه طریقه ده. ټول ناول به یو براوزر اوپن کی، ما کروم اوپن کو او په سرچ بار کې به ولیکي بیک ګراوند ریموور. دا به ولیکي او انټر بټن به پریس کی. په ټاپ چې کوم دا ویب سایټ راغی remove.bg، تاسو ته به دې د آیکان هم ښکاري نو په دې باندې به کلیک کوئ. کله دا ویب سایټ تاسو سره اوپن شي نو تاسو ته ښایي اپلوډ ایمیج. په اپلوډ ایمیج باندې به کلیک کی. اوس تاسو سره دا وینډو اوپن شو نو زما سره چې کوم ایمیج دی هغه په ډاونلوډ فولډر کې پروت دی. د فسټ یو دی نو زه به د هغه سلیکټ کړم او اوپن باندې به کلیک کړم. اوس دا پروسیسینګ سٹارټ دی. دې نه به اوس چې کوم دی بیک ګراوند لرې شي. بیک ګراوند ته ریموو شو نو لاندې تاسو ته ښکاري په دې ډراپ ډاون به کلیک کوئ او پری باندې به کلیک کوئ او ډاونلوډ باندې به کلیک کوئ. بیا اوس ایمیج چې کله ډاونلوډ شي نو دا به تاسو ته اوس اوپن کړم. تاسو ته اوس شو کېږي چې د دې نه بیک ګراوند لرې شو. داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي وي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.